الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. عزیزان و محترم، سورة النور آیت نمبر 11 تو سمختا تلاوت شال دین مخ کے دا عرض تو سمختا شو چی سورة النور اغا صورت تا چی دی صورت کے اکثر احکامات دی عفت پاک دمنے او سوک چی دی خلاف کوي دی اغو دی پورا دی سزگان و بیان ذکر شولا. دغا وجوا چی دی بدکارے و دی زنا بری کی سا احکامات دینا مخکینی آیتونو کی ذکر شول، چاگی کی دی زنا سزو ذکر شوا. اگی بادا چی سوک چا باندی دی زنا تہمت ولگوی دی آگی سزا بیان شوا. سوچ اخبری بی بی باندی تہمت دی زنا ہوکی او بیا ثابت نکی گویون سرا اگی دی پورا سزو بیان شوا. او اگی بادا دی لعان والا حکم بیان شوال. نو داخو چی یو عام کاس بل عام کاس باندی تہمت تو لگئی. بیا سن 6 ہجری کے یو عجیب صورتحال دا جڑ شوں چے ام المؤمنین عفیفہ کائنات سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بی بی دی مسلمانون مور صدیقہ کائنات بھاگے باندے زن منافقینو العیاذ باللہ دی زنا تہمت لگولوں. او بی اگی سوسائٹی کے دغا تہمت تا دمرا ہوا ورکڑے وا چی نہ چاہتی ہوئی دی ساتھ گئے دی وجہ سو مسلمانون خو دی آگے شکار شول. مسلمانون چاہا مخلص صحابہ کرام مخلص مؤمنین آغا خدی دی شکار شول او دی دوئی دغی پروپیگنڈے دی آگے شکنجی کے روغل. چی دیگے تفصیلی واقعہ بخاری مسلم انتہائی تفصیل سرا ذکر کرے دو. دب وہ یتنو باندی او دیدیو یتنو تفسیر باندی پیدل دا پدری واقعی باندی موقوف دی. دیو چیز ضروری دو چی دا واقعہ اول ذکر کرائشی چی دیتا واقعی افق یائی قصہ افق یا واقعہ افق. اللہ جل شانہ دی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پاک دمنے برے کے عرش معلانا لس آیتنا نازل کر. دغا آیتنا چیو سے تلاوت شروع دا. تو دیکھی قیامت کی صبح تک ہر مسلمان تا دی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پاک دمنی عفت عصمت واضح کا. او اگا منافقین
چې هغو پروپیګنډې کړې وې هغو متعلق شدید سزوګانو دنیوي او اخروي ذکر وشول. واقعي حاصل دا ہو چې سن 6 ہجری کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پته ولګېده چې د موریسیع علاقې خلک کفار چې د عربو بن غزوه قبیله بنو المستلق یوه لویه قبیله د عربو وه، هغه په مسلمانانو باندې حمله کول غواړي، مسلمانانو سره جنگ کول غواړي. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تحقیق حال دی پورا صحابہ کرامو ته حکم وکړ. صحابہ کرامو تحقیق وکړ. تحقیق نه بعد معلومه شوه چې ها دا خبره خو بالکل صحیح دو چې هغه خلک په مسلمانانو باندې حمله کول غواړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابہ کرامو ته ویل چې مخکې د دې نه چې دوی په موږ باندې حمله وکړي موږ به په دوی باندې حمله کوو. 1500 صحابه کرامو سره پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام روان شول او په دغه جهادي سفر کې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام سره ښځې خلوړې وي. هغو ښځو کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زوجہ محترمہ ام المؤمنین طیبہ طاہرہ صدیقہ کائنات عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ خلوڑا ہوا. دغی ٹیم کے عائشہ صدیقہ رضی اللہ عمر 13 سال ہو 13 سال عمر کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سره د غزوې کې شریک وا او د شذو چار بداوه چې څوک مجاهد بو زخمی شوال نو هغه دی پوګي بات نه پټه وکړلې یا چاته بو دی او بو زورات مو او به ترولې شذو بو دا خدمات کوا د مجاهدینو. کله چې لوړل جهاد وشوال جہاد ته واپسی شروع شوا پیدل سفری بوئے. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ طریقہ کار راہو چونکہ اگلی ٹیم کی پردے والا حکم نازل شو سن 3 ہجری کی پردے حکم نازل شو او دا اس سن 6 ہجری وا نو صحاب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ اوشہ چوا آگے ان کی وا کجوا لگے دلے وا آگے لی پورا پردے وے ایک وہ اننا امہات ام المؤمنین نوستوا چکل وہ کنزو کی کزیدلا نو صحابہ کرامو وہ دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دغا بی بی او دی مسلمانوں مور ام المؤمنین آغابوے کا جواب ارچا کرلا لون دی بی کزکرلا او بیابو چکلا او پاس دلل اوشا بو چگے دلا نو بیابوے آغا کا جواب اوشی تا بیا چگے کرلا. دے طریقے سره بدوی دی ام المؤمنین خدمات کوال. بہرحال کله چې واپسی شروع شوا د غزوه بنی المستلق نا یو مقام باندې صحابه کرامو پڑاو چوال. په دې سفر کې لوی لوی صحابه کرام موجود دي. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، عمر فاروق رضی اللہ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، لوی لوی صحابه کرام موجود دي. یو ځای کې پڑاو چوال د شپې آخره حصہ دو آواز وشال چې د پرشنی کې ټیم دا د ټیم کې به موږ واپسی کوو ټول کسان د خپل ضرورت پورا کی چې کله قافله راو